یو ریکارډ بیا د مظفر خان او د ماستر مظفر خان او د ارباب دلبر خان په باجه باندې لګیدل دي ټپی دي خوندونه دی والی دلبر د مهر نظر وکا ماستر مظفر خان او ارباب دلبر خان چې ډیر خپل ټپې ته د سوال جواب تاسو ورې د میاسې امراسر اوم ناشته سرغنه سیب اوم ناشته خو رڼا ته اشاده او تیار د اخکاری راغ په مخ نو مونږ ناشته او تاسو د بار مرګرو د پار اوم داسې میفلونه او اکثر کوشش مو دی چې مونږ هم کینو خوشحال شو سغمونه مونږ درلنه مو اوزی او دغه شان خندا خوشحالی لگ ٹائم ملو شنو تاسو امو بدغشان چې دا ګورې نو خوشحالی گئی بنو خوشحال سی تل تر تلا ملغلره پروگرام ګورئ